سلامونه او درناوی ټولو عزیزانو ته. ما خو دې مشاعرې ته یو شعاریز او احساساتي نظم لیکلی و، خو هماغه به در واورو. وایي په اختیار قلم راواخلم، یو څو تورې د لاسه کړم، لږه مینه وینه ورکړم، ترېنه جوړه حماسه کړم، په ګوشته ګیدړ ته برک شم، وایم مه تخته ناره کړم، خو نن چې مخامخ راغلی راشه زور مې در ښکاره کړم. تا چې تل په ورور وجلی، نن هغه ورور مې تر څنګ دی، اوس خو بل شانې کیسه ده، وینه موج وهي غورځنګ دی، د خوشحال توره له تیکې راوتلې په چاننګ دی، د احمد لښکر روان دی، څو راشپوتو سره جنګ دی. د میرویس زامن ویښ شوي، د ایوب توره چلیږي، بیا خوشحال زغرې اغوستي، مغول وینو کې لمبیږي، د امان له مقبرې نه رڼاګانې پورته کیږي، او شرق او غرب ګوته په خوله دی، له هیبت غرونه لړزیږي. ته همدغو یرغلګرو د پښتون په سر واکدار کړې، لا خو خامه خوله بچی هسې نه چې لنګ مردار کړې. لاندې باسې د چا خاوره، تا په ما خاورې انبار کړې. ته همدغو یرغلګرو د پښتون په سر واکدار کړې، لا خو خامه خوله بچی هسې نه چې لنګ مردار کړې. لاندې باسې د چا خاوره، تا په ما خاورې انبار کړې. او پرهرونه مې راټول شول، اوس به خپلې سلګۍ شمار کړي. زه غریب ما زخمي یم، خو د ننګ په کار کې خان یم. زه یو څو کلونه وړاندې تر ډیلي تللی پټان یم، ما لا لنګ وهلی نه دی، زه افغان مرد میدان یم. غیرتونه که مې ویښ شول، بیا نو تندر یم طوفان یم. زه پوهیږم در سره دي زما څو وروڼه بدبخته، له هغوی نه لښکر جوړ کړي رالیږي وخت ناوخته. که دا وروڼه مې قرار شي، بیا به ګوري خپله سخته، تش اسلام په نامه جوړه شی به ورک سره له تخته. زما وینه به رنګ راوړي، بیا به نوی انقلاب وي، نه به ستا جعلي ملا وي، نه به ستا جعلي محراب وي. موږ به خپله ټپه وایو، ساز او شرنګ به د رباب وي. ته به نوی کافر شوی، جوړ جهاد به په پنجاب وي. موږ د هر کاوا که خوله هم په یو سوک د سمه کړې، د بدرۍ کاله ته لاره په ملوک د سمه کړې، هر میلمه سره رویمو په سلوک د سمه کړې، ستا په څیر د جنۍ خلو خوله په نوک د سمه کړې. لرې نه ده تخت او تاز به دې تمام شي، د بادار په نازو مسته دغه ناز به دې تمام شي، چې د چا ډول ته ګډېږي دغه ساز به دې تمام شي، د مرګونو سوداګره دا پرواز به دې تمام شي. د قاسم په مرګي ګوره دلته غرونه خورېدلي دي، له دې ټول افغانستانه پرې ټول رونه دردېدلي، د قیام نارې دي ولسونه پاڅېدلي، دا وطن زموږ ناموس دی موږ سرونه پرې شیندلي. هزاره پښتون مې ګوره له تاجکه سره یو شو، پشهي نورستاني مې له ازبکه سره یو شو، دا خواره واره قومونه تر اټکه سره یو شول، د افغان په نوم راپورته ستا په ورکه سره یو شول. موږ خو نه پاڅو چې پاڅو، یرغلونه په ګونډو کړو، خالي لاس شلخی ټوپک وي، قدرتونه په ګونډو کړو، په ملالې ټپه وکړو، ستا پلرونه په ګونډو کړو، دغه نن سبا هم ګوره څو ملکونه په ګونډو کړو. موږ د وخت په تیره توره سور خامار نه سر پرې کړی، دې غریبو خوارو خلکو ستا له پلار نه سر پرې کړی، دا چې ستا په کاله تیر شو ستا بادار نه سر پرې کړی، قاسم نوې ټپه کړې موږ له داره سر پرې کړی. ډېره مننه.